فرمان ته هم پاس کوم چې هغه راشي هغه فرمان چې کوم نو دی ویلیج کونسل نه الیکشن کړو خو بلا په درو درونه نسیو خدا مرغوس کړي دی دلته سیاسي شعور ډیر زیات دی دلته چې کوم سیاسي جماعتونه مشته دلته ځولای او ولای مشته او فرمان ډیر خو زموږ مرګره راجوړ شپري غونډه پرې ملي او کوموتن پټای چې موږ سره د ملي رهبر عطا محمد خان شیرپاو په کاروان کې موږ سره یې ګډونو کو ځاګه تاسو کوم فرمان ته چا چې اوسو خبرو کې فرمان بسم الله الرحمن الرحیم د ټول ناول تاسو د ټول ملګرو مهمانو عزیزانو رشتہداران ټول ډېر شکریا ادا کوم یقین ساتئ نن ډېره زیاته زموږ لپاره د خوشحالۍ خبره ده موږ غریبانان خلک یو په اول ځل مو د میدان کې خپرې خلا او چې ما دا کوم ګېد نیولې ده نو یقین ساتئ چې زه ډېر زیات خوشحاله شوم چې تاسو موږ ته کوم عزت راکړه زه د بشر ډېر زیات شکریا ادا کوم چې په دوره لنډ په وخت کې چې کوم دی نو موږ کې ودی خو باسه او موږ عزت راکړه د مرغوس کله چونکې د سیاست ګډ غړلې شي نو په دې وجه باندې دلته سیاست کول ډېره ګرانه خبره ده او زموږ د خلکو لپاره ډېره زیاته ګرانه خبره ده اکثر دا سوال پیدا کېږي دوه درې ورځې مخکې چې کوم دی نو ماته مشران دا سوالونه کوي وایي یاره تاسو په کلي کې غټې غټې پارټۍ شته ANP غټه پارټي ده جمعیت غټه پارټي ده PTI غټه پارټي ده د هغې باوجود چې کوم دی تاسو دې وړې پارټۍ ته ولې شئ موږ په دې غټو پارټو کې چې کوم دی نو تقریبا 80 کاله تېر کړل په دې کې موږ مختلفې پارټۍ وکړې لیکن دغه پارټو چې کوم دی زموږ غریب خلک زه د غریبو خلکو خبره صرف کوم ځکه زه خپله غریب سړی یم نو زه به صرف د غریب د حق او د هغې خبره کوم 80 کاله چې کوم دی موږ منډې وولې دي لیکن موږ صرف دې کې د غلامۍ ژوند تېر کړی دی موږ صرف پوسټرې لګولې دي موږ صرف بینرې لګولې دي او موږ صرف جنډې لګولې دي نور موږ ته یو حق نه دی ملاو شوی موږ د دې کلي د موروثي د سامراجي سیاست ته تنګ راغلي یو موږ ځان له یو نوې لار کاته یو نر پښتون لیډر مو ځان له کاته چې زموږ په شان نرې خبرې کوي او په هر میدان موږ سره ودرېږي د هغې لپاره موږ سره مختلفو پارټو کانټیکټ کړی دی د هرې پارټۍ ته سړی راغلی دی موږ سره رابطه کړې ده چې باید تاسو څه غواړئ نو تاسو پارټۍ ته انټري وکړئ او موږ به درکوو لیکن موږ پارټۍ ته انټري نه د مفاداتو لپاره کړې ده او نه موږ سره خپل مشرۍ لپاره کړې ده بلکې موږ د لیډر سلیکشن کو په هغې کې زموږ 2-3 میاشتې ولګېدې او انشاءالله موږ یو داسې لیډر سلیکشن کړی دی چې ستاسو د ټولو ضرورتو پوره کېږي انشاءالله او چې کوم ضرورت یې دوی سره په اختیار کړي نو موږ ولي صاحب حضور ډایرکټ پته وځئ نه به چا په ترو ځئ نه به چاته ملت کوئ نه به چا ودرې ته ځئ ډایرکټ په صاحب سره ځئ او ستاسو کار به انشاءالله کېږي زه یو دوه خبرې نورې کول غواړم زموږ د کلي مسلې ډېرې زیاتې دي موږ چې کله په سیاسي پارټۍ قدم ورو د ډېر زیات کریډ جوړېږي چاته راکم کوي چرته نسی څوک وایي دا ستاسو کار دی څوک وایي دا ستاسو حق دی څوک څه وایي لیکن موږ په هر میدان کې د پښتو مظاهره کړې ده صحیح ده که موږ پښتانه نو پښتو په ماحول کې موږ لوی شوي موږ د پښتانو سره بوزره کې ناسته کړې ده په جومات کې سره ناسته کړې ده موږ کې پښتو هم شته موږ کې غیرت هم شته موږ کې نظم شته موږ که د کلي نه د سیاست خبره کوو نو موږ د کلي په سیاست کې د پښتو خبرې کړې دي موږ چې کله سید محمد خان نه ولاړو موږ ورسره په نره ولاړه کړې ده او په نره مو دې کلي نه پاس کړی دی چې کله حاجي سجاد ودرېدلو موږ ورسره په نره ناسته کړې ده او په نره مو دې کلي نه پاس کړی دی چې کله سپیکر صاحب ودرېدلو موږ ورسره په نره ودرېدلو او اولا ورسره دې میدان ته راغلي وو لیکن نن چې موږ خبره کوو چې موږ سره کېنئ نو ځینې خلک وایي نه جي موږ خو تاسو سره نشو کېناستی زه په دې باندې زیات افسوس کوم چې زه یو غریب سړی یم تا سره اوږه په اوږه ودرېږم ته یو ډوره بهادر سړی یو ډوره نر پښتون یې ته ما سره ولې نه ودرېږې زموږ په کلي کې پرون دا ورځ یو مشر ماته وایي چې تاسو به کوم سیاست کوئ دا تعصب او د پرکاوریت کې سیاست دی زه دا خبره کوم چې باید موږ کله دا تعصب او د پرکاوریت سیاست کړی دی موږ ټول عمر د مینې د
د محبت خبرې کړې دي ټول مو تاسو ناس کړې ټول مو تاسو باندې نن غیرت کړې جګړه کو سره کړې دي مونږ کده نام کده تعصب سیاست کولې نو مونږ په تاسو سره په یو میدان باندې نه ودرېدو مونږ به دا خان دی دا ملک دی دا غریب دی نه مونږ پکې بالکل ناشې نه کړې مونږ هر چا سره ودرېدلو د دې کلی پښتون سره ودرېدلو د دې کلی خان سره ودرېدلو د دې کلی غریب سره ودرېدلو خو مونږ خپل حق نه دی ملاو شوی دا غي په وجه باندې چې کوم دی نن مونږ یو نوې ډله جوړو یو نوې پاټۍ تراو صرف د خپل حق لپاره د دې غریبو د حق لپاره ان شاء الله خبره مختصر کو کې چره مول ان شاء الله الله تعالی سیبلا سے اختیار ورکو یا موږ له دې علاقه باندې سے اختیار راکو ان شاء الله د غریبو خلکو څومره مسلې دي ان شاء الله تاسو به ان شاء الله دا مسلې ډایرکټ پورګي چې هر مسله وي دا مسلې باندې کوم تاسو رنګ وي چې یو مسلې د پاره سه تاسو پرې ول څه بجو کوی راسه او سه بلا کې علی کو باسي بیا برابر باسي تاسو به سات کوي تاسو نه چې یو کېږي او کړو کېږي والسلام